د نړۍ هر غافل په اذان ویښوم زه بلال خوب ولی جهان ویښوم زه بلال خوب ولی جهان ویښوم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. احسان الله لمر د لغمان ولایت څخه سلامونه را لیږلي او د سلام نه وروسته لیکي چې زه یوه پوښتنه لرم. پوښتنه مې دا ده چې دلته یو پوډري و، هغه خپلې ښځې ته د نشې په حالت کې طلاق ورکړی. د هغه پوډري تداوي وشوه، درملنه یې وشوه، ښه شوی. اوس وایي چې ما طلاق نه دی ورکړی او شاهدان هم شته چې ده د نشې په حالت کې خپلې میرمنې ته طلاق ورکړی. آیا په دې پوډري او په دې نشهیي باندې خپله میرمن طلاقه ده او که نه ده؟ دلته دوه مسئلې دي لمر صاحب. لومړنۍ مسئله دا ده چې آیا د نشې په حالت کې طلاق واقع کیږي که نه واقع کیږي؟ دا یوه مسئله. دویمه مسئله دا ده چې یو څوک د طلاق نه منکر وي اما هلته ګواهان موجود وي چې د طلاق ورکړی، هغه منکر دی او ګواهان او شاهدان ګواهي ورکوي چې د طلاق ورکړی. طلاق واقع دی که نه دی؟ راځو لومړنۍ مسئلې ته. د نشې په حالت کې اگر که د انسان حواس ختمیږي لیکن نشه په خپل ذات کې چونکه یو ناروا عمل دی، یو منکر عمل دی، نو له دې وجهې د نشې په حالت کې زجرا علماو لیکلي چې طلاق واقع کیږي. که یو څوک شراب وڅکي، تریاک وڅکي یا نور نشهیي توکي او مخدره توکي استعمال کې حواس کار نه کوي، د همدغه نشې په حالت کې خپلې میرمنې ته طلاق ووایي، نو علماو لیکلي دي چې زجرا د دې طلاق واقع دی. علامه حسکفي رحمه الله په در مختار کې په دویم جلد کې په 456 صفحه کې کتاب الطلاق کې لیکلي ویقعو طلاق کل زوج بالغ عاقل. د هر بالغ او د عاقل زوج طلاق واقع دی، ولو عبدا او مکرها او سکران. ګوره دا ټکي لیکلي اگر که دا زوج غلام وي، مریی وي، یا په ده باندې په زوره چا طلاق ویلی وي چې خپلې میرمنې ته طلاق ورکړه، ټوپک یې ورته نیولی دی چې یا میرمن طلاقه که یا دې وژنم، که په دغه وخت کې هم طلاق ووایي طلاق یې واقع دی. او سکران یا نشه وي، نو که یو څوک د نشې په حالت کې طلاق ووایي خپلې میرمنې ته طلاق واقع دی. همدارنګه علامه ابن حمام په فتح القدیر کې په دریم جلد کې په 343 صفحه کې او بحر رایق په دریم جلد کې په 240 صفحه کې لیکي وطلاق السکران واقع. د سکران او د نشه طلاق واقع دی، یعنی یو څوک د نشې په حالت کې خپلې میرمنې ته طلاق ورکړي، طلاق واقع دی. دا خو لومړنۍ مسئله وه. راځو دویمې مسئلې ته. په طلاق کې د یو سړي ګواهي کافي نه ده. یو کس د دې نه منکر دی چې ما خپلې میرمنې ته طلاق نه دی ورکړی، خو بل کس ګواهي ورکوي چې ما ولیده او ما واورېده چې خپلې میرمنې ته د طلاق ورک. د یو کس ګواهي قبوله نه ده. هو که دوه کسان شو او د دوه کسانو ګواهي ورکړه، دواړه مسلمانان ول چې د خپلې میرمنې ته طلاق ورکړی دی، نو که هغه منکر وي بیا طلاق واقع دی. او که د یو سړي سره دوه ښځې هم وي تر څنګ، یو سړی و دوه ښځې وي، دوی ګواهي ورکړه چې موږ واورېده، حاضر وو چې همدغه سړي خپلې میرمنې ته طلاق ورکړه، طلاق واقع دی. علامه حسکفي رحمه الله په در مختار کې په 4 جلد کې په 413 صفحه کې کتاب الشهادات کې لیکي ونصابها لغیرها فی الحقوق سواء كان مالا او غیره كالنکاح والطلاق رجلان او رجل وامرأتان او رجل وامرأتان.
او همدغه مسأله هندیه په 3م جلد کې په 451 صفحه کې په کتاب الشهادات کې هم ذکر کړی ده. نو که ده پوډري طلاق ورکړی د نشې په حالت کې اوس منکر دی، خو 2 کسان ګواهي ورکړي چې موږ حاضر وو او د دغه نشهیي نه موږ واورېدل چې خپله میرمنه یې طلاقه کړې ده. که 3 طلاقې ویلي بس 3 طلاقه ده مغلظه ده. که 1 او 2 ویلي بیا دلته رجعي طلاق دی، وروسته د رجوع نه مشکل حل دی. چا په عشقي ماست او دردي د زړونه په محبت باندې ودان وزن